بسم الله الرحمن الرحیم سلامونه او نیکی هیلی ګران محصلینو په دې هیله چې روغ جوړ او خوشحاله اوسئ زمونږ د پیسو اقتصاد نن څلور دیشتم درس مو ده له دې مخکې مو درې دیشتم درس ولوستل چې په درې دیشتم درس کې مو په دوه عمده موضوعاتو باندې بحث درلودل اول دا چې د اغیزناکې تبادلې بیه څه ده په دې مو بحث درلودل او بل د حقیقي تبادلې بیه په دې مو رڼا واچوله چې څه مفهوم درلودل او څه معنی لري نو د نن ورځې درس مو البته څلور دیشتم درس مو ده په څلور دیشتم درس کې مو زموږ د نن ورځې عنوان هغه موضوع د تبادلې د نرخ ټاکونکي عناصر دي یعنی څه معنی لري کله چې موږ تبادله کوو د دوو هیوادونو ترمنځ هغه اسعار سره تبادله کیږي هغه ټاکونکی عناصر کوم عناصر دي په دغې باندې نن بحث لرو یعنی زموږ د بحث وړ موضوع د تبادلې نرخ ټاکونکی عناصر د تبادلې نرخ عناصر دي کوم عناصر دي چې زموږ د تبادلې نرخ موږ ته راټاکي محصلینو که تاسې د سلایډ ته لږ متوجه شئ دلته لوستل لیکل شوي دي چې د اسعارو په بازار کې د تبادلې بیه د یو هیواد د عرضې او تقاضا په وسیله ټاکل کیږي یعنی کله چې موږ د اسعارو په بازار کې د تبادلې بیه موږ ټاکو د څه شي په واسطه باندې د یو هیواد د عرضې او تقاضا د وسیلې په توګه ټاکل کیږي یعنی د تبادلې نرخ د ټاکونکي عناصرو کې کله چې موږ بحث لرو نو په دې کې د دغې عنوان کې مهمه نقطه دا ده چې کله موږ د تبادلې نرخ ټاکو د دوو هیوادونو ترمنځ د اسعارو په بازار کې د تبادلې بیه د یو هیواد د تبادلې بیه د یو هیواد د څه شي په واسطه باندې ټاکل کیږي د عرضې او تقاضا په وسیله باندې ټاکل کیږي وسیله چې څومره موږ ورته تقاضا لرو څومره عرضه وجود لري د دغې پر اساس باندې د اسعارو په بازار کې د تبادلې نرخ ورته یا بیه ورته ټاکل کیږي په دې ترتیب هغه عوامل چې د عرضې او تقاضا پر اسعارو اغیزې لري د تبادلې د بیې د ټاکونکي عناصر هم دي چې په لاندې هر یو بیا انشاءالله تشریح کوو نو موږ وایو چې د اوس کله چې د یو هیواد د هغه تبادلې بیه د عرضې او تقاضا په وسیله باندې ټاکل کیږي نو وایو چې کله چې د عرضې او تقاضا پر اسعارو اغیزه ولري هغه عوامل البته عوامل باید پیدا شي هغه عوامل چې د یو هیواد د عرضې او تقاضا د یو هیواد عرضې او تقاضا باندې د عرضې او تقاضا اسعارو باندې البته ګورم محصلین چې دلته بل شي فکر ونه کړئ چې نور توکي نشته صرف وایو چې هغه عوامل د عرضې او تقاضا په اسعارو باندې تاثیر کوونکی وي اغیز لري د تبادلې بیې ټاکونکي عناصر دي عوامل اوس کوم عوامل دي چې یو د یو اسعارو په هغه باندې اغیزه لري د نرخ باندې ټاکونکی د اسعارو د تبادلې د نرخ باندې هغه اثر غورځوي یا اغیز لري هغه عوامل کوم دي اول درته چې بهرنۍ سوداګري څو درته څو لیکل الف سوداني دي دلته البته څو عوامل دي اول بهرنۍ سوداګر دا هر یو به ان شاء الله تشریح کوو دوم درته ویل کیږي چې د سود بې تغیرات بې د سود د بې تغیرات جیم د قیمتونو کچه توپیر د قیمتونو د کچه توپیر دال د پانګي اوږدمهاله لیږد د پانګي
محاله لیگ او هی د اسعار په بازار کې لاسوهنه د اسعارو بازار کې لاسوهنه او آخر درته وی چی رواني عوامل او تمه رواني عوامل او تمه نو دا تقریبا شپږ عوامل دي چې زمونږ د تبادلې نرخ ټاکونکی عناصر په نوم باندې هم یادیږي دغه عوامل چې د دغې پر اساس باندې چې دا په عرضه او تقاضا د اثارو د اثارو عرضه او تقاضا باندې تاثیر کوونکی عوامل دي چې د همدې له مخې بیا زمونږ د تبادلې نرخ ټاکل کیږي مثلا هغې کې وملوسن چې د بهرنۍ سوداګرۍ د سود د بیې تغییرات د قیمتونو د کچې توپیر د پانګې اوږدمهاله لیږ د اسعارو په بازار کې لاسوهنه او وایو چې رواني عوامل او تمې چې څومره موږ لرو د دغې پر اساس باندې موږ څه ټاکل کیږي د تبادلې نرخ ټاکل کیږي په دې کې اول وایو چې د بهرنۍ سوداګرۍ اول برخه زمان په د کې د بهرنۍ چې اوم لوسل بهرنۍ ده بهرنۍ سوداګرۍ الف بهرنۍ سوداګرۍ څه مفهوم لري دلته محسنون که تاسو دې سلاید ته لږ متوجه شئ په سلاید کې لیکل شوي بهرنۍ سوداګرۍ د اسعارو په بازار کې پر عرضې او تقاضا ډېر مهم اغیزناک عامل ده بهرنۍ سوداګرۍ د اسعارو په بازار کې پر عرضه او تقاضا ډېر مهم اغیزناک عامل ده په یو هیواد کې واردات د اسعارو تقاضا او صادرات د اسعارو عرضې سبب کیږي د وارداتو زیاتوالی یا د نور عواملو ثابت فرض کول د بهرنۍ اسعارو د تقاضا ډېرښت او د تبادلې د بیې د لوړېدو او په همدې ترتیب د داخلي پیسو د ارزښت د کمیدو لامل کیږي څه مفهوم لري دلته دلته موږ څو مهمو نقطو باندې یادونه کوو اول دا چې د اسعارو په بازار کې کله چې موږ وایو چې هغه عامل چې زموږ د نرخ تبادلې نرخ باندې تاثیر ګذار ده اول دا ده چې بهرنۍ سوداګرۍ ده بهرنۍ سوداګرۍ په دې معنی چې د اسعارو په بازار کې په عرضه او تقاضا ډېر مهم اغیزناک عامل ده د بهرنۍ سوداګرۍ په څه شي کې د اسعارو په بازار کې د اسعارو په بازار کې د چې پر عرضه پر عرضه او تقاضا د اسعارو په بازار کې پر عرضه او تقاضا د څه تاثیر کوونکی او مهم عنصر ده څنګه کله چې موږ وایو چې په یو هیواد کې واردات د اسعارو تقاضا او صادرات د اسعارو د عرضې سبب کیږي مثلا موږ بهرنۍ سوداګرۍ کې څه لرو له یو طرفه صادرات لرو له بل طرفه واردات لرو صادرات هم لرو واردات هم لرو دو شی موږ لرو اوس کله چې موږ په یو هیواد کې د وارداتو اسعار کې اوس کله چې واردات کېږي د نورو هیوادو څخه اجناس راځي دلته اوس وارداتو اسعار کې موږ څه وکړو دلته اسعارو ته تقاضا زیاتیږي په وارداتو کې موږ څه لرو اسعارو ته تقاضا زیاتیږي له بل طرفه کله چې موږ صادرات کوو بیا دلته عرضه په صادراتو کې عرضې سبب کیږي او وارداتو کې د اسعارو هغه کیږي تقاضا وجود لري دلته نو کله چې اوس د دغې اته تقاضا چې څومره موږ صادرات لرو څومره واردات لرو نو د دغې پر اساس باندې چې موږ وایو چې د راکړه ورکړه د دوو هیوادونو ترمنځ چې صورت نیسي صادرات او واردات صورت نیسي د بهرنۍ سوداګرۍ څخه عبارت ده اوس د دغې پر اساس باندې چې څومره موږ ورته تقاضا لرو څومره ورته عرضه کیږي دا څه معنی یعنې په دې د تبادلې نرخ باندې مستقیما اغیزه لرونکی وي نو محصلینو زموږ په دغې عنوان کې زموږ د بحث وړ موضوع مهمه موضوع مو چې ده هغه زموږ د تبادلې نرخ د ټاکونکي عناصر دي د
ټاکونکی عناصر په دې معنی سره چې د بهرنی اسعار په دې کې یو عامل چې وټاکل هغه بهرنی اسعار و. بهرنی اسعار کې موږ پوره چې بهرنی سوداګري وبخی د بهرنی سوداګري کې د بهرنی سوداګري کې دوه شی وجود لري، یو صادرات او دویم واردات وجود لري. اوس څومره چې موږ صادرات کوو او څومره واردات لرو په همغه اندازه باندې د تبادلې نرخ ټاکل کیږي. مثلا کچیرته زه د یو هیواد نه د نورو هیوادونو اجناس صادروم دلته واردوم، د خپل هیواد ته جنس واردوم او دلته زما دغه اجناس خریداري په کومو پیسو شوی؟ د خارجي اسعارو باندې شوی. نو دلته په داخل د هیواد کې مې چې دا جنس راوړل کومو پیسو ته ورته تقاضا وجود لري؟ وای خارجي اسعار ته تقاضا وجود لري. ښه، اوس کله چې زه د خپل دا جنس تولیدوم نورو هیوادو ته صادروم، نور هیوادو ته ورته صادروم، نو هغه هیواد د دغې اجناسو په مقابل کې چې نور هیوادو ته ما صادر کړل ما ته باید څه وکړي؟ باید هغه پیسې چې په کوم پیسو باندې چې دا تولید شوی خریداري شوی نو هغه پیسې باید څه وکړي؟ عرضه کړي. نو دا دغې پر اساس باندې موږ د څه کولی شو؟ د تبادلې نرخ ټاکلی شو. نو زموږ د تبادلې نرخ کې محصلینو همدا مهمه نقطې ویل، اول باید د تبادلې نرخ ټاکونکي عناصر پیژنو. په دې کې موږ چې د اسعارو بازار کې تبادلې بیه د یو هیواد د عرضې او تقاضا په وسیله باندې ټاکل کیږي. نو کوم عوامل دي چې دا موږ ته په عرضه او تقاضا باندې تاثیر کوونکی وي؟ وایي بهرنۍ سوداګرۍ، د پیسو د بیې تغییرات ده، د قیمتونو د کچې توپیر ده، د پانګې اوږدمهاله لیږد ده، د اسعارو په بازار کې لاسوهنه ده، د او بل رواني عوامل او تمې دي. د دغې پر اساس باندې وایي دا ټاکل کیږي. بهرنۍ سوداګرۍ کې مې مهمه نقطې دا و چې د اسعارو په بازار کې پرده او تقاضا تاثیر کوونکی او مهم عنصر ګڼل کیږي بهرنۍ سوداګرۍ. خدا سوال کدا شو سودا بهرنی سوداګری څه معنی؟ وای کړه چې دوه هیوادونو ترمنځ د راکړه ورکړه صورت ونیسي. څنګه؟ صادرات او واردات دوه هیوادونو ترمنځ صورت ونیسي. ښه، کړه چې زه واردات کوم د نور هیوادو څخه جنس راغلل اسعار تقاضا زیاتیږي، زیاده چې موږ جنس تولید کړل نور هیوادو ته لیږو، نور هیوادو ته لیږم، نو په هغه صورت کې بیا موږ څه وایي؟ دلته موږ ته عرضې ته ضرورت ده. نو د دغې څومره چې موږ تقاضا لرو او څومره چې عرضه کیږي د هغې پر اساس باندې د تبادلې نرخ ټاکل کیږي. نو محصلینو دا اوس موږ د نن ورځې درس، تر بلې ورځې پورې چې زه ستاسو درانه خدمت ته حاضرېږم په لوی الله مسپارم. تل خوشحاله او آباده اوسئ. له توجه څخه مو مننه.